Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zay Mohammad Arif for tasu gore PIT Institute live on YouTube. Dear students, for the class ke among the pivot table design or analyze table lecture and discuss ko. No razi start akhlu. Okay, start akhlu. Yes. Now do na awdan is this kom the data selection akhlama. Okay, selection akhsuna baz razama insert ta or bia razama pivot table ta. pivot table کې ماته وایي چې existing ور شیټ کې اخلي کنه بل کې اخلي نو زه غواړم چې په existing کې ور سره واخلم او زه ور سره سپیس هم ورته منشن کوم لیټس سی زه ورته دغه ایریا منشن کوم ور اوکې سو تاسو کتلی شئ چې زمونږ سره د فیلډ ایریا چې کوم هغه راغله زمونږ سره فیلډز دي pivot table او زمونږ سره دغه ایریا ده نو فرست اف اول زه د نیم وګوره دې ځنې تاسو pivot table کې چې کوم دی د نیم چینج کولی شئ لیټس سی زه د نیم چینج کوم عارف خان So for example Arif Khana okay so okay تاسو کتلی شئ موږ سره د هغې نیم چې کوم دی دلته کې چینج شو نیکسټ options دي options کې موږ سره layout دی فرست نمبر دارنګې totals and filters دي او display او printing دا یو په یو ډسکس کوم تاسو ته فرست نمبر زه هغې نه وړاندې display ته راځم او تاسو ته classic pivot table چې کوم دی هغه کوم enable کوم چې تاسو dragging کولی شئ ایزی طریقې سره تاسو فیلډ چې کوم دی لکه مطلب داسې کولی شئ ټیک شوه که تاسو کلاسیک نه کوئ نو بیا تاسو ډریګینګ نشئ کولی بیا به تاسو دلته کې صرف ویډیو پوټ کوئ اوکې دیټس ګډ سو ریپورټ فلټر ایریا کې زه څه کوم جینډر اچوم ټیک شوله دارنګې پکې زه پوسټ لیټس سی پوسټ به هم پکې واچو ټیک شوله اور پوسټ هم شو پکې دارنګې موږ سره پکې چې کوم دی لوکیشن هم ایډ شولو کلیر شوله اور که تاسو غواړئ چې بل څه ورکې ایډ کړئ هغه هم ایډ کولی شئ نو سیلریز چې کومه دا ویلیوز کې اچوم موږ سره دا سیلری شوله اور موږ سره چې کوم دی درې شیزونه چې کوم دي مطلب هغه موږ فلټر ایریا کې ځان سره واچول پوسټ لوکیشن او جینډر یعنی پوسټ لوکیشن او جینډر نیم شو اور سیلری دا موږ په یو بل هغه کې واچول نو دا موږ سره چې کوم دی pivot tables ډیزاین شو کله چې آپشنز اول راشو موږ نو که تاسو وګورئ د سم اف سیلری دا نیم وغیره که تاسو وایئ چې مرج شي او سنټر کې شي او څومره کریکټر تاسو غواړئ چې دا سنټر کې شي یا سپیس ورته میلاو شي نو ون بای ډیفالت زه پرېږدم اور اوکې نو تاسو کتلی شئ زموږ سره ټول لیک چې کوم دی هغه څه شو مرج شو او سنټر ته شو آی هوپ چې تاسو په دې پوینټ کلیر شوي وئ نیکسټ چې کوم پوینټ دی لیټس سی زه دا واپس راوستل غواړم اور اوکې مې کړو کلیر شوه نیکسټ آپشن زه تاسو ته کلیر کوم هغه موږ سره display fields and report filter area دا موږ سره report filter area ده په دې کې تاسو فیلډ څنګه تاسو منشن کړل که تاسو ګورئ موږ ته یو د بله د پاسه یو دا موږ ته یو د بل دپاره بره چې کوم دی ډریګینګ راځي نو دا سب مطلب څه مزه نه نیسي ټیک شوله نو د دې ترتیب موږ کولی شو د دې ځای نه چې آپشنز ته راشو اور دې ځای کې موږ ډاون دین اور پسې اور دین ډاون کو اور ریپورټ فلټر فیلډز پر رو چې موږ کم دی هغه دوه کو ټیک شوله نو اوس موږ سره درې څلورم پوښتنه ده اوکې به یې کوو نو تاسو کتلی شئ موږ سره چې کوم دی دا ریپورټ فلټر ایریا دا چې کومه ده ډسکس مطلب ښې طریقې سره چې کوم دی تاسو انالایز کړله آی هوپ چې تاسو په دې پوینټ باندې هم کلیر شوي نیکسټ چې کوم پوینټ دی موږ سره فار ایگزامپل موږ سره فور ایرر ویلیوز دی فارمیټ دی او فور امټي سیلز دی لکه تاسو سره فار ایگزامپل دا دواړه به زه تاسو ته شو کوم که فار ایگزامپل موږ سره ویلیوز کې ایرر وي نو موږ ته څه شو کوي زه وایم چې یا د ایرر راته شو کړي ودې لیکي ایرر اور که امټي سیل وي نو په هغې کې دی ولیکي ما دا امټي یا تاسو چې څه هم دلته منشن کړي هغه به تاسو ته فار ایگزامپل هغه ښکاره کړي فار ایگزامپل زه دلته کې یو ایرر جوړوم ایکول ټو سوري لیټس سی زه په دې ځای کې یو ایرر لګوم او مای ګاډ دلته نه اوریجنل ډیټا کې ټیک شوله اوریجنل ډیټا کې موږ سره چې کوم دی زه سیلري کې دلته ایرر لګوم 1 ډیوایډډ بای 0 ټیک شوله نو دا موږ سره 1 ډیوایډډ بای 0 ایرر مې ولګولو اور دارنګې یو سیل چې کوم دی هغه زه خالي پرېږدم نو اوس که تاسو دلته راشئ اور په دې باندې تاسو رایټ کلیک وکړئ یا ریفریش آل ته راشئ نو تاسو کتلی شئ چې کوم ځای کې موږ امټي ولګولو اور کوم ځای کې موږ سره ایرر دی نو هغې ځای کې موږ ته ایرر راکوي سو آی هوپ چې تاسو به کلیر شوي وګوره موږ سره دې ځای کې چې کوم ایرر راکوي نو هغه دلته کې موږ سره آلریډي موجود دی نو مانګل نو دې طریقې سره تاسو چې کوم دی آپشنز شو کولی شئ زه کنټرول بیک سره ځم واپس اور دا مې څه کړو واپس مې ټیک کړو کلیر نیکسټ زه بیا راځم ډیزاین انالایز ته اور دې کې آپشنز ته بیا راځم په دې کې ما سره چې کوم دي تاسو په دې دواړو باندې کلیر شوئ ټیک شو نو دې نه زه دا اخوا کوم واپس آټو فټ کالم میټس چې کوم دی مطلب دا چې هغه تاسو کولی شئ ان اپډیټ لکه فار ایگزامپل آټو فټ کالم میټ هغې چې بعضې ټایم کې نوم غټ وي نو هغه سره کالم په خپله مخکې ځي لکه زه غواړم چې دې ډیټا کې زه چینج وکړم فار ایگزامپل دا موږ سره څوک دی محمد اور سو محمد فار ایگزامپل دا موږ سره محمد خان
افریدي لیټس سی محمد خان افریدي موږ سره ټیک شول نو دا اوږد نیم دی که تاسو خیال وکړئ دلته کې موږ سره اوس تاسو ته د دې زه ریفریشینګ کوم دا ډیټا باندې کلیک وکړئ راشي انالایز ته هماغه چې کومه آپشنز دي دې ته او دا چې کوم دی تاسو ریفریش آل کوئ نو تاسو کتلی شئ چې څنګه ما ریفریش کړو محمد خان افریدي چې کوم دی کالم فټ ورسره مخکې لاړلو ټیک شول نو دا موږ سره څه شی و دلته کې آټو فټ کالم که دا اوس زه اخوا کوم اور اوکې کوم اور زه بیا ریفریش وهم نو موږ سره څه چینج رانلو ځکه چې آټو فټ ایریا ترېنه چې کوم دی هغه موږ لرې کړم فور ایگزامپل زه د محمد په زی سمپل ولیکم محمد خان اور زه اوس بیا دلته کې کلیک وهم نو تاسو کتلی شئ چې په انالایز ته زه راشم او ریفریش کړم موږ سره څه فټ ونیسو ځکه چې هغه چک موږ نه دی لګولی که موږ چک آن کړو اور اوکې کړو نو موږ سره به چینج تاسو ته ښکاره شي آی هوپ چې تاسو په دې پوینټ باندې هم کلیر شوي نیکسټ راځم اینډ والا پوینټ چې کوم دی په دې کې موږ سره پریزرو سیل فارمیټینګ اور اپډیټ مطلب کله چک آن وي اور تاسو څه فارمیټینګ کړي په ټیبل باندې نو چې تاسو بیا لکه دلته اوریجنل ډیټا کې ما څنګه چینج وکړو تاسو چینج وکړو هغه نه بعد ریفریش کړئ نو څه به وشي چې کوم ځای کې تاسو فارمیټینګ کړي هغه فارمیټینګ به پریزرو وي په خپل ځای به ولاړ وي اور که نه نو هغه به ترېنه اخوا شي ټیک شول چک چې نه نو بیا به ستاسو د اپډیټ سره یا ریفریش کولو سره ستاسو ډیټا سره نو هغه فارمیټینګ به ترې نه ځي یا به نه ځي نو د دې چک ان چک خبره مطلب دا ده نیکسټ چې کوم دی موږ سره شو ګرینډ ټوټل اور شو ګرینډ ټوټلز فور کالمز دارنګې ټوټل شو کول او دارنګې ټوټل شو کول نو دا تاسو ته یو په یو چې کوم دی ریزلټ تاسو ته مطلب ښودلی شي یا زه دواړه ان چې کوم نو تاسو کتلی شئ موږ سره چې کوم دی دل طرف ته دې طرف ته چې کوم ټوټل دی هغه موږ سره څه شو اخوا شولو ځکه چې موږ سره دې سایډ باندې ټوټل شته نه نو موږ سره ډیټا دونه نه ده دې وجې نه موږ ته صرف په دې سایډ باندې چې کوم ټوټل و هغه اخوا شو وګوره دې نه تاسو مطلب کولی شئ چې خپله ډیټا تاسو شو کوئ دارنګې ټیک شو شو ګرینډ ټوټل فور روز موږ سره شته نه دې وجې نه هغه موږ ته اوس نه شو کېږي الاو ملټیپل فلټرز پر فیلډ تاسو الاو کولی شئ ملټیپل فلټرز چې کوم دي په یو فیلډ باندې ټیک شوله اور سب فلټر پیج آیټم چې کوم دي دا باید ډیفالټ موږ سره هیډن دی دارنګې موږ سره یوز کسټم لیسټ وین سارټینګ کله چې موږ سارټینګ کوو ډیټا کې نو کسټم لیسټ موږ که یوز کوو نو موږ به چک لګو اور دا موږ اکثر چک لګو نیکسټ چې کوم دا ډسپلی ډسپلی کې موږ سره څه شی دی شو ایکسپینډ اینډ کولیپس بټنز سوري دلته کې موږ سره شو اینډ کولیپس بټن نشته دی په دې ډیټا کې نو هغه تاسو د هغې لپاره به موږ بل فیلډ جوړو بیا نو فور ایگزامپل زه راولم دلته کې ډیټا کې به سلیکټ چینجز وکړم لیټس سی لوکیشن هم زه رو ته راوستل غواړم اوکې سو اوس ما سره چې کوم دی تاسو کتلی شئ ایکسپینډ اور کولیپس بټن راغلل زه ګورم آپشنز ته راځم ډسپلی نو دا شو ان شو چې کومه شو ایکسپینډ کولیپس بټن زه ان چې کومه اوکې کوم تاسو کتلی شئ موږ سره دلته کې هغه بټنز اوس نه ښکاري خو کله چې زه آپشن کې ډسپلی کې دا چیک ولګوم نو موږ سره به دا آپشن چې کوم دی ښکاري تاسو کولی شئ دې ځای نه چې خپله ډیټا کولیپس اینډ تاسو یې مطلب کولیپس کې اور ایکسپینډ یې ټیک شو سو دې طریقې سره تاسو خپله ډیټا چې کوم دی دې ځای نه کولی شئ نیکسټ آپشن ته بیا راځم اور دې کې موږ سره ډسپلی کې آپشن دی شو کنټیکچوال ټول ټیپس کنټیکچوال ټول ټیپس موږ سره دا دی فار ایگزامپل زه دلته کې رالم نو دا تاسو کتلی شئ لوکیشن دا ماوس چې کوم ځای کې زه ودرم هغې ځای کې ماته یو معلومات راکوي دا چې کوم دي دا موږ سره ټول ټیپس دي که تاسو غواړئ چې ای ده نو صحیح ده ښکاري به ورکه تاسو ان چک کړو نو دا موږ سره بیا معلومات موږ ته بیا نه راکوي ټیک شوه نو دې طریقې سره تاسو ځان ته خپل سیټ اپ کولی شئ او زه ستموم بیا ډسپلی فیلډز کیپشن اینډ فلټرز ډراپ ډاونز دا موږ د ډسپلی کېږي یس زه غواړم کلاسیکل تاسو ته مخکې نه وښودو دا ګوره کلاسیکل موږ چې کوم پایوټ ټیبل دی هغه جوړ کړی دی نو هغې ډریګینګ سره موږ ایزیلي کولی شو بقایا چې دا څومره ویلیوز دي دا الریډي موږ سره هیډن دي اور فیلډ لیسټ چې کوم دی دې نه تاسو سورټ کولی شئ اے ټو زیډ اور ډیټا سورس په ډیټا سورس آرډر کې هم کولی شئ نیکسټ موږ سره پرنټینګ آپشن دی پرنټینګ آپشن کې که تاسو غواړئ چې پرنټ ایکسپینډ کولیپس بټن وین ډسپلیډ آن پایوټ ټیبل دا ایکسکیپ اینډ کولیپس بټن چې کوم دي دا که تاسو پرنټ کول غواړئ نو چک ولګوئ که نه غواړئ مه لګوئ چې ریپیټ رو لیبلز آن ایچ پرنټډ پیج ریپیټ کول غواړئ په هره رو باندې لیبل نو چې پرنټ کېږي کله په پرنټینګ دوران کې په هر پیج نه تاسو چک ولګوئ یا نه او سیټ پرنټ ټایټلز که تاسو ټایټلز چې کوم دي هغه هم پرنټ کول غواړئ نو دې ځینې کولی شئ دې نه علاوه ډیټا ده اور سیو سورس په ډیټا فایل یس دا به موږ چک لګو ځکه چې کوم زموږ اوریجنل ډیټا وي چې د هغې سره دا صحیح سیو وي نو تاسو کولی شئ چې مطلب دا چک ولګوئ ځکه چې خامخا کوم اوریجنل ډیټا هغې سره موږ دا اخ کوو انیبل شو ډیټیلز اور ډیټیلز چې کوم دي دا تاسو که شو کول غواړئ نو دا هم کولی شئ لیټس سی
نو دلته کې تاسو ګورئ دا تاسو سره ډیټا دا نو ګوره تاسو بل پیج ته دا ودانګي بومزي ټیک شو نو دا رنګ تاسو کا دا چیکینګ دا معلومات تاسو نو غواړئ نو تاسو کولای شئ چې دا ډیټا چې کوم دی دا تاسو آن چیک کړئ او اوس چې کله تاسو کلیک لګوئ نو اوس به تاسو نشي ورته دی کلیر شو مطلب دا چې تاسو کولای شئ چې پرنټینګ او آپشنز کې یا سوري ډیټا کې دا آپشن تاسو ډیټیلز تاسو ګورئ نه کولای شئ Okay, so refresh data when opening the file. که تاسو دا غواړئ چې ډیټا کله تاسو فایل اوپننګ کوئ او تاسو ډیټا ریفریش کړئ نه سره ایډیټینګ هم پکې کړئ او تاسو چیک ولګوئ نو څنګه فایل اوپن کوئ نو تاسو سره بس کیږي دا ډیټا چې کوم دی مطلب خپل به ریفریش کیږي نو تاسو چیک ولګوئ یا نه لګوئ تاسو زړه ډیټا پر خودل غواړئ تاسو چې هغه پرونیټ چاته وخم هغه نه بعد به ریفریش کوم اټو کولای شي داسې دین علاوه دا ډېر ښه آپشن دی موږ سره ریټین آیټمز وین ډیلیټډ فرام د ډیفرنٹ ډیټا سورس اوکې فور ایگزامپل زه تاسو ته د لپاره یو ایگزامپل درکوم دا موږ سره ډېر زبردست آپشن دی ټیک شو فور ایگزامپل دلته کې موږ سره نیمز دي او دلته کې موږ سره فور ایگزامپل سیلری ده اور لیټس سی دا یو څو نومز وغیرہ زه دلته لکه فور ایگزامپل A ده لیټس سی A B C D and E F G so دا ټول چې کوم دي د دې زه بارډرز اخلم اور زه تاسو کلیر کول غواړم اوکې اور دلته زه سلیکټ ډیزاین هم لګوم اور سنټر ته کوم اوکې سو دلته فور ایگزامپل زه 1000 اور دا رنګي دلته هم زه 2000 سو دا دواړه زه سلیکشن کوم اور اخلم اوکې نو زه د دې پایوټ ټیبل جوړوم اوکې سوري د دې پایوټ ټیبل زه څنګه جوړوم د دې ټول ډیټا سلیکشن اخلم راځم پایوټ ټیبل ته اور ایگزیسټینګ ورک شیټ هم دلته زه اخلم ټیک شو دا موږ سره چې کوم دی سیلری شو دا سوري نیم شو دا موږ سره چې کوم دی سیلری شو نو که تاسو وګورئ دلته موږ سره دا ټوله ډیټا چې کوم دی هغه موږ سره ښکاري کوس فور ایگزامپل زه غواړم چې د دې په ځای 1 اور دارنګې 2 3 4 5 6 and 7 سو دا ډیټا موږ وګوره چینج کړله چینج هم پکې راوستو نو زه راځم د دې ډیټا چې کوم آپشنز دي هغه زه اوس تاسو ته ښیم فور ایگزامپل دا موږ سره الریډي موجوده ده او زه تاسو ته کوم یو آپشن کلیر کول غواړم زه تاسو ته غواړم دغه آپشن چې کلیر کړم ډیټا والا چې مطلب ریټین آیټمز وین ډیلیټډ آیټمز ډیلیټډ سو اتوماتیک چې کومي مطلب هغه کې به تاسو سره دا ډیټ دا چې کوم موږ ډیلیټ کړم نو که تاسو اتوماتیک لګولي دا ډیټا به موږ سره بیا هم پرته وي که تاسو دا نن کوئ نو ډیټا به نه سیو کیږي کلیر شو زه دا سیو کول کلیر کول غواړم تاسو نو د ډیټ زه څه کوم دا ډیټا زه ریفریش کوم ټیک شو نو ګوره موږ سره ډیټا څه شوه چینج ولا نه که اوس تاسو دلته وګورئ نو الریډي موږ سره دلته بیا هم دغه زړه ډیټا هم پراته ده زموږ میموري یې نیولې ده نو دا ډیټا تاسو نه سیو کولو دپاره تاسو څه کوئ تاسو به راشئ آپشنز ته په انالایز کې آپشنز نه بعد به تاسو راشئ ډیټا ته او ډیټا کې تاسو اتوماتیک به ځای نن کوئ او اوکې کوئ دا تاسو اوکې کړه که اوس تاسو وګورئ نو دا ریفریش کوئ اول او تاسو چې ریفریش کړئ نو دې نه بعد تاسو ته وګورئ تاسو سره اوس هغه زړه ډیټا چې کومه ده هغه نه ښکاري سو آی هوپ چې تاسو په دې آپشن کې کلیر شوي دا ډېر زبردست آپشن دی تاسو یې بار بار یوز کولی شئ ټیک شوله اور دې نه علاوه موږ سره لاست چې کوم دی آل ټیکسټ دی په دې کې تاسو ټایټلز ورکولی شئ ډسکرپشن ورکولی شئ د پایوټ ټیبل په هکله یو کس ته چې هغه ته معلومات نه وي نو تاسو پوره ډیټیل سره دلته کې خپل میسج پرېښودلی شئ لکه څنګه ټایټلز ان ډسکرپشن پرووایډ الټرنیټیو ټیکسټ بیسډ ریپرزنټیشن اف د انفارمیشن کنټین ان د ټیبل په دې ټیبل کې چې څه معلومات دي تاسو ټول دلته کې ډسکرپشن کې ورته ښودلی شئ سو آی هوپ چې تاسو په دې آپشنز باندې کلیر شوي یې او کمپلیټ ډیټیل سره به تاسو کلیر وای ان شاء الله نیکسټ کلاس کې مزید مخکې تک کوو انالایز ختمو او بیا ډیزاین ټیک شو ډیزاین ډېر سمپل دی انالایز کې سلیکټ ډېر خبرې شته ان شاء الله ټول ډسکس کوو اور که زموږ کلاس نه مو څه زده کړي نو پلیز ضرور کمنټ موږ ته وکړئ او دا ویډیو چې کومه ده خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې زموږ لږه حوصله افزایي وشي تhank you so much and have a good time